بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږ اکسیجن په اړه کې ویلو، نن به مونږ خبره کوو د کاربن ډای اکساید په اړه کې. کاربن ډای اکساید چې دی دا هم یو ګیس دی، ٹھیک شو. دا زموږ سره په دې هوا کې چې دی موجود دي، خو دا ډېر زیات لږي. د نایټروجن او د اکسیجن په مقابل کې دا ډېر زیات لږي. په 100% کې دا ګیس چې دی دا 0.003% چې دی دا موجود دي، ٹھیک شو. دا ډېر زیات لږ مقدار باندې چې موجود دی. اوس د کلاس 6 په ساينس کې د کاربن ډای اکساید او څو پراپرټیز ورکړي، بیا د استعمال پراپرټیز موږ خصوصیات د کاربن ډای اکساید خصوصیات چې دي هغه درسي. او نه خبره ده کلرلیس. ورته مطلب څه ویلو چې کلر موږ رنگ ته وایو چې لیس وسره راشي، مطلب سره نشته. مطلب څه شو چې کلر به کې سره نشته، کرنګین وي رنگي وي. نو په دې هوا کې دا کاربن ډای اکساید چې تور اتوم د دې یو رنگ به ښکارېدو، رنگ نشته. بل دا غني علاوه orderless دا چې وی چې دی هغه نشته، بي چې دی هغه موږ چې دی نه محسوس کوي. نو ځکه 24 غنټې د هوا سره چې دی زموږ تعلق ته موږ بیا پته لګیږي که فرض کړو وی وي. دا غني علاوه fairly soluble in H2O. H2O دا فارموله ده د واټر. د څه فارموله ده؟ موږ یو د اوبو وایو. د اوبو فارموله ده H2O. وی fairly soluble in water. وی دا کاربن ډای اکساید ګیس چې دی دا په دې اوبو کې چې دی لږ شانتې چې دی حل کېږي. لکه څنګه موږ چې کله پیپسي څکو، کله چې موږ چې دی کوکا کولا وغیره موږ څکو، نو هغه چې کله موږ د هغې نه سر لږ والا پاسه زوړ کړو، دا ولې هغې کاربن ډای اکساید ګیس. او د ګیس دا خصوصیت دی چې دی زغلي، بس دی همیشه چې دی حرکت کوي نه بل څه ځي، ٹھیک شو. نو ځکه وایي چې دا په اوبو کې چې دی دا لږ شانتې چې دی سولبل. بل خبره دا کله نه خوښي کوي دلته راغلی نیدر او نار. نیدر برنز وې دا نه سوځي. د اکسیجن باندې موږ ویلو چې او سوځېدو کې مدد ورکوي کنه، او سوځي. وې کاربن ډای اکساید ګیس چې دی وې دا نه سوځي او نه په سوځېدو کې چې دی د اور بلولو کې چې دی مدد ورکوي. خبره واشه کاربن ډای اکساید ګیس نه په خپل باندې اور اخلي او دا نه په اور بلولو کې چې دی مدد ورکوي. نو دا د دې پراپرټیز یو څو چې رنګ نشته، بوی نشته، په اوبو کې چې سولبل دی، مطلب دا دی حل کېږي او نه سوځي نه په سوځېدو کې چې دی مدد ورکوي. بیا راشي استعمال لږ استعمال سره. اولنی استعمال د دې دا دی چې فایر ایکسټینګویشر. فایر ایکسټینګویشر دی ته وایي چې کله په سزي کې اور ولګي نو غټ غټ بلډینګونه پای کې وړې وړې سلنډرې هغه داسې دیوالونو ته پرتې، ٹھیک شو. چې کله په سزي کې اور ولګي ایمرجنسي په حالت کې نو خلک هغه وړې وړې سلنډرې راوالي سور کړي، په هغې لپاسې لیکلي فایر ایکسټینګویشر. چې په کوم ځای کې اور لګېدلی په هغې باندې سپرې کوي، د کاربن ډای اکساید ګیس چې دی په هغې باندې سپرې کوي. نو د هغې سره اور چې دی مړ کېږي، ٹھیک شو. لکه اوس دلته اور ولګېدو، غټ غټ بلډینګونه چې پکې دي، خلک سلنډر راوالي په دې اور باندې داسې سپرې کوي. نو دا کاربن ډای اکساید ګیس چې کوم سپرې شي نو هغه د اور مړ کولو کوشش کوي. اوس پوه شوئ؟ دا کاربن ډای اکساید استعمال دی. بل یوز ان سافټ ډرنکس. سافټ ډرنکس مطلب دا دی کوم چې موږ څکو، لکه پیپسي شو، ټیک شو، د هغې نه علاوه کوکا کولا شو، دا څه موږ څکو که نه. دې ته موږ وایو په جمع باندې سافټ ډرنکس، ټیک شو. سافټ ډرنکس نوم چې تاسو لپاره ذکر راځي که تاسو ټي وي کې اورئ، که چا د خولې نه اورئ، د سافټ ډرنک مطلب دا دی دا کم ډرنکس چې دی موږ څکو په دوکان کې چې موږ ته ملایي. نو په دې کې دا کاربن ډای اکساید ګیس چې دی دا استعمال شوی، صرف دونو پیژنو، صحیح ده؟ ها. بیا دی چې یوز ان پریپریشن آف بیکینګ سوډا اینڈ واشنګ سوډا. دې باندې ځان پوه کړئ. یو ټکی دلته کې راغلی بیکینګ سوډا، بل زموږ سره راغلی واشنګ سوډا. واشنګ موږ څه ته وایو؟ انځلو ته وایو. نو واشنګ سوډا مطلب دا دی چې دا کاربن ډای اکساید ګیس چې دی دا په واشنګ سوډا کې استعمالېږي. دا داسې پاوډر دی چې هغه زموږ کپړې صفا کوي، ٹھیک شو. نو د هغې په تیارولو کې دا کاربن ډای اکساید ګیس چې دی استعمالېږي. پوه شو خبره؟ ها. بیا زموږ سره دی بیکینګ سوډا. د بیکینګ سوډا مطلب دا دی چې دا یو قسم مالګه ده، د پخلي په څیزونو کې دا استعمالېږي، لکه کیک او ډبل روټۍ دا پکې استعمالېږي. خبره باندې پوه شوې؟ نو بیکینګ سوډا کوم چې د پخلي په څیزونو کې استعمالېږي، نو د دې بیکینګ سوډا په تیارولو کې کوم ګیس استعمالېږي؟ کاربن ډای اکساید. بل زموږ سره واشنګ سوډا ده. د واشنګ مطلب دا دی انځل، دا داسې پاوډر دی چې دا موږ
یو څیز د صفا کولو لپاره چې موږ استعمالوو نو د دې واشنګ سوډا په تیارولو کې د کاربن ډای اکساید ګیس چې دی دا استعمالېږي ٹھیک شو بیا زموږ سره دی یوز بای پلانټس اوس بوټي چې دی بوټي هم استعمالوي بوټي داسې استعمالوي لکه دا زموږ سره یو بوټی دی ګوی دا کاربن ډای اکساید دلته په هوا کې موجود دی دا کاربن ډای اکساید راشي د دې پاڼې په ذریعه باندې چې دی جذب شي فوټوسنتھسس کوم ویلو د پاڼې په ذریعه باندې جذب شي او د زیرو په ذریعه باندې اوبه بره لاړ شي نو اوبه او دا کاربن ډای اکساید چې دی دا میلاو شي دې بوټي ته چې دی طاقت ورکوي دې ته موږ وایو فوټوسنتھسس چې کاربن ډای اکساید نه فوټوسنتھسس باندې کېږي چې فوټوسنتھسس نه اکسیجن باندې او چې اکسیجن نه بیا څه شي کوم نه یو لیوینګ ارګانیزم چې دی ٹھیک شو نو دا د کاربن ډای اکساید پراپرټیز او خصوصیات او دا د کاربن ډای اکساید کې چې دا یې اوس استعمال بیا پرې بس بل ټاپک کې ان شاء الله